بسم الله الرحمن الرحیم. سټوډنټس موږ آلریډي څه کیلکولیشن شروع کړی دي. MoS2 فایل دی. ټیک شو، ما ډبل کلیک کو د ماته اوپن شو. صحیح شو. چونکې په ده باندې آلریډي بریلیین زون او ریسیپروکل لیټس جوړ دی، نو دې ماته ځکه داسې ښکاري. که فرض که تاسو دا لرکول غواړئ، تاسو ډسپلی سټایل ته لاړ شئ. ټیک شو. په ډسپلی سټایل باندې ریسیپروکل ته لاړ شئ. ریسیپروکل لیټس آف کړئ. دی به تاسو ته خپل روغ فایل شو کیې. ټیک شو. اوریجنل چې کوم دغه فایل دی دی به تاسو ته شو کی. خو چونکې ما آلریډي به د کیلکولیشن کړی دی، نو دا هغه بریلیین زون هغه هایست سیمیټریک پوینټس چې کوم دي دا په خپله د کیلکولیشن دپاره اخیستی دي. ټیک شو. ښه، موږ به سټوډنټس نن ډسکس کوو اپټیکل پراپرټیز اف میټیریلز. دلته لاړه ما کیلکولیشن مې کلیک کو، زما سره دا راغی. دلته لږ په غور باندې وګورئ ښه وړو. اپټیکل پراپرټیز دي. ما واغستو اپټیکل پراپرټیز. ښه، دې ته وګورئ. ښه، جیومټریک اپټیمایزیشن دی، دا مې کسټمایز واغست، دا جی جی اے دی، دا پی بی اے دی، دا نان پولر دی، دا ټیکس چې کوم دی ټوټل آف دی. مور ته لاړم، دا میډیم دی، دا ویلیوز خو ما نه دي چیړلي. البته دا مې 100% پولرایزیشن ته ولګو چې دا فل دی. فل سیل اپټیمایز کا، فکس بیسس کوالټي به یوز کی، کمپریسیبিলিټي به هارډي. کله دې په باره کې ډیټیلز اورئ نو ډایرکټ هیلپ وای، او هیلپ په تاسو ته هر یو شی وښیي چې تاسو به په کمپریسیبিলিټي کې سافټ اخلئ، هارډ به اخلئ، فکس بیسس سیټ به اخلئ، بیسس سایز به چینج کوئ، نو هر یو شیز اویلیبل دی. ښه، مخکې لاړ شي آپشنز ته. ما آپشنز کې هیڅ نه دي چینج کړي، بالکل هغه زوړ کیلکولیشن دی. سټرس خو موږ نه ډسټرب کوو. الیکټریکل پراپرټیز ته لاړ شي، یا سوري الکترونیک کې پای کې کسټمایز دی، بیا میډیم دی، بیا ایټم، دا هم ما نه دي چینج کړي، مکمل سیم دي. مور ته لاړ شي، ما صرف د انرژي کټ اف آن کو، که آن کې کاف کې دا دومره څه فرق نه کوي. په اس سی اف کې بالکل سیم ویلیو دی. په دغه ځای کې آل بینډز وو، ډنسټي میکسیمم. ښه، کې پوینټس وګورئ. کې پوینټس اوس دا دی، که فرض کاسې ښه طریقه ده که تاسو دا کې پوینټس دا تعداد صحیح واکئ، نو زموږ سره ډیر زیات ښه ریزلټس راځي. خو بیا زموږ سیسټم یې نشي سپورټ کولی، نو په دې وجه موږ میډیم کوالټي الو. پوټنشلز ډېر ځان اخلي. ډي اف ټي ډي شو. دا خو پراپرټیز ته لاړ شي. په پراپرټیز کې راشي، صرف ما دا کلیک کو چې ما دا صرف اپټیکل پراپرټیز کیلکولیټ کا. مور ته لاړم، په هغې کې خو ټوټل هغه ویلیوز دي کې خو خیر څه خاص نشته. ټیک شو. بس زه رالمه جاب کنټرول ته. کوشش کوئ دا نه دی دا په ایون نمبر کې اخلي، په آډ نمبر کې دا ما اخلي. ټیک شو. 2 اخستی شي، 4 اخستی شي، اینډ سو آن. او دا به زه ډایرکټ ووایم رن. ټیک شو. دی چې کله ما رن کو که نه، پروګرام سټارټینګ طرف ته لاړ. دی چې کله رننګ ته لاړ شي که نه، دی خپل کیلکولیشن شروع کړي، نو دی پوره ټایم باندې، نو دی به زه آف کړم، او چې کله بیا کمپلیټ شي نو بیا به یې زه آن کړم. ښه، دی اوس رننګ ته لاړ، دی به خپل انرژیز راواخلي. ټیک شو. د چې کله خپل انرژي کیلکولیشن شروع کړ، بیا به یې زه آف کړم، او چې کله دی کمپلیټ شي نو دی به زه انشاءالله بیا آن کړم، او بیا به زه فردر دا ویډیو کمپلیټ کړم. زه به د ریفلیکټیویټي، ډایلکټریک فنکشن، کنډکټیویټي، لاس فنکشن او ریفریکټیو انډیکس، دا ویډیوز به زه در وباسم، په هغې کې به زه یو پلاټ کړم، او باقي ټوله سیم طریقه ده. په هغه طریقه تاسو دا پلاټ کولی شئ. ښه، نو بس دی لاړ سیسټم په خپل رننګ کې. که ده کې غلطي وه نو دی به اوس تر اوسه پورې سټاپ شوی و، خو چونکې دی ټیک دی، کنټینیوسلی روان دی، جو زه دی آف کوم، او چې کله دی پوره شو نو بیا به دی زه د هغه ځای نه کنټینیو کوم. جی سټوډنټ، زموږ سره دا جاب ډن شو. اوس موږ د دې فردر کیلکولیشن کوو. دا جاب ډن شو. دا فولډر چې کوم دی نو دی به زه رینیم کم، او دله به زه ورکم نوم اپټیکل پراپرټیز. ټیک شو، ما ته جسټ اپټیکل ولیکو. اوس ګورئ ښه وړو، دا خو زموږ سره هغه انرژي ده، دی خو به
د انرژي لرګي زموږ موستلی دا فایل پکاري دا فایل پکار شو یا دا سټرکچر چې دی کیسټپ ته لاړ شئ او انالیسس ته لاړ شئ ښه اوس راشي وړو د دې اپټیکل پراپرټیز له اپټیکل پراپرټیز له لاړ شئ لاولنې د ټولو ټاپ باندې د ریفلیکټیویټي انرژي به سلیکټ کې الکترون وولټ دا نینومیټر کې پکار دی چې سب کې پکار یې هغه ویلیو ورکړي ټیک شو نارملی موږ الکترون وولټ کې ویلیو ورکو ښه زموږ سره نارملی پولرایز ان پولرایز پولی کرسټلین موږ نارملی دی پولرایزلو او پلین چې کوم دی نو زموږ سره 111 دی ټیک شو ښه اوس ما چې چلو کو کالکولیټ مې وو د ما ته یو ټیبل جنریټ کو او چې کله زه ویو وایم نو دی ما ته ډایرکټ د ریفلیکټیویټي ګراف جوړ کړو دا زما سره د ریفلیکټیویټي ګراف دی زه به دی ولیکم ریفلیکټیویټي ټیک شو چې بیا پکې زه خطا کېږم ریفلیکټیویټي ګراف راغی دویم له به زه لاړ شم ابزاربشن له کالکولیټ به یې کړم ویو به ووهم دا زما سره د ابزاربشن ګراف راغی زه به دله نوم ورکړم ابزاربشن مخکې لاړم ریفریکټیو انډیکس له کالکولیټ مې وو ویو مې وو د مالا د ریفریکټیو انډیکس ګراف پلاټ کو ټیک شو ریفریکټیو انډیکس دا ګراف زموږ ډیر پکاري موږ کوشش کوو چې هر یو پلاټ لایکو ریفریکټیو انډیکس سوري ریفریکټیو انډیکس نه ډایلکټریک کانسټنټ والا ډایلکټریک فنکشن دا ګراف زموږ هر یو شیز له پکار دی موږ ته ابزاربشن ښیي دی لایټ دا ډایلکټریک فنکشن دی زه به ولیکم چې ډایلکټریک فنکشن مخکې لاړ شم کنډکټیویټي مطلب لایټ په ورغورځېږي دی څومره کنډکشن کوي مطلب لایټ پاس کوي نو دا د ریفلیکټیویټي الټه راځي ښه نو دا به راشي کنډکټیویټي یا دې شو کنډکټیویټي او اخري ګراف ته د راځي د لاس فنکشن دا هر یو شیز به سټوډنټس بیا په خپلو الفاظو کې ایکسپلین کول غواړي دا د هغه لاس فنکشن دی نو زه به دې ته ولیکم چې دا څه شو لاس فنکشن یا موږ سره راغی لاس فنکشن دی لر کوي دا ټول ګرافس چې کوم دي دی خو چې آلریډي سیو دی ګراف سیو کوئ ټیبل یې مه سیو کوئ ګراف مې سیو کو ټیبل جو زه ویم نو ګراف زه ویم یس ټیبل جو نو زموږ ټیبل نه دی پکار زموږ ګرافس پکار دی ټیک شو ما ټوټل پلاټس چې کوم دی هغه سیو کړل او ټیبلز مې ریموو کړل دا ټوټل به زه ریموو کوم زما سره دا دی دا ټوټل ریفلیکټیویټي ابزاربشن ریفریکټیو انډیکس ډایلکټریک فنکشن دا ټوټل ګرافس راغلل زه ډایلکټریک فنکشن زه به دا یو ګراف پلاټ کم یا دا چې شو ټیک شو یا زموږ سره کنډکټیویټي والا دا ګراف شو زه به یو ګراف پلاټ کم او د هغې په شانتې تاسو نور ګراف پلاټ کولی شئ لکه فار اگزامپل دې ته اوس وګورئ ما دا کلیک کو کاپي مې وو ټیک شو ډایرکټ لاړم اریجن مې کولاو کو ډایرکټ دا پلاټ مه لګوئ په دې کې دا بلو چې کوم دی دا ما ته ریل پارټ ښیي او دا ریډ چې کوم دی دا ایمیجنري پارټ ښیي دا ځای مې کلیک کو او ډایرکټ ووایي پیسټ ټیک شو ټوټل ویلیوز رالل ټوټل ویلیوز رالل دا ایکس اکسس والا ویلیو دی دا دوه پیرې دي کړی زه به دا یو لر کړم ټیک شو کنټرول ای ووایي ټول سلیکټ کړئ او دا به کلیک کړئ دا زموږ سره ګراف رف غونته کې جوړ شو ټیک دی دا بلیک او بلو دلته مې ډبل کلیک کو اسپیکټ ریشو مې آف کړه دا ویلیو مې 15 کړه ټیک شو ښه اوس د دې نه بعد دا مې کلیک کو دی به ته ډیلیټ کې دې سایډ ته ویلیو زموږ نه دی پکار دی به ډیلیټ کې دی به ډیلیټ کې دی به ډیلیټ کې ټیک شو په دې کې چې دا سمال ټیکس دي دا لر کوم او دی لږ بولډ کوم په دې بټن ډبل کلیک کړئ
چې کله په د باندې ډبل کلیک کوي لاین اینڈ ټیکس ته به راشئ دا رائټ سایډ والا دی نو دا دی رائټ سایډ سلیکټ دی دا لاین به غټ کې چې ما 5 ووایي ګوره ښه دی به سایز کې غټ شي ټیک شو ټیکس چې کوم دی میجر ټیکس هغه پې آف کوي او ماینر ټیکس هغه هم آف کوي او چې اپلای مې ووایو ټیکس ختم شو ټیک شو اوس د ټاپ لاین ته وګورئ ټاپ به سلیکټ کوي لاین له به راشئ لاین به غټ کوي 5 اپلای مې کو نو ګوره به اوس غټ شي ښه او ټیکس دې آف کوي نو دا زموږ سره ټوټل لاین بولډ شو اوس دې له راشه دا ډبل کلیک کا په دې باندې شروع وکړئ لاین اینڈ ټیکس دا لیفٹ سایډ والا دی نو ته به دا لیفٹ سایډ سلیکټ کړي لاین به بولډ غټ کړي او دا پوینټس چې کوم دي دا به انورټ کړي ولې دا ریډینګ زموږ په کار دی دا پوینټس به اوس دننه راوچورلېږي ټیک شو لاندې ورته وګورئ باټم والا لاین دا به زه سیوا کم 5 دا به زه سیوا کم انورډ دا به زه سیوا کم انورډ او دا به ټوټل د څه شي نو دا زموږ سره دې سیټ ته راغی دا لاین به ډبل کلیک کم ټیک شو لاین له به لاړ شم لاین له به سایز غټ کم څومره یې وله غټ کم فار ایګزامپل 5 مې کوی څومره غټ یو کو هغه اټریکټیو لګي اوس په دې کې تاسو ته ما ووایي که نه د اوریجنل میټیریل سټوډیو ته وګورئ په دې کې دا ریډ چې کوم دی که نه کوم چې دا لاندې طرف ته راغلی دا ما ته امیجنري پارټ ښیي ټیک شو دا ریډ نو زه به دلته ولیکمې دې ته به زه ولیکم امیجنري پارټ دا ما سره امیجنري پارټ دی او دا بلیک چې کوم دی نو هغه ریل پارټ دی دا ما سره ریل پارټ دی او دی خو پکې نشته دی خو ته جوړ لټ لرګی اوس به دله سایز لږ غونده کې وړوکی کوي او راوړئ دلته یې ولګوئ ټیک شو نو موږ ته پته لګي چې دا ریل او امیجنري پارټ دی اوس دا لاین د سره ټچ کول دي د دې نه مخکې به زه ویلیوز پوټ کم دلته صرف فریکوینسي د په الکترون وولټ کې دا به راشي کنټرول اف فریکوینسي او هغه په څه کې ده په ای وي کې ده الکترون وولټ دا اصلیت کې هغه انرژي ده که نه یو مخصوص فریکوینسي به په د لایټ په ده باندې غورځېږي په څومره انرژي پیدا کوي چې دی به سره دا بیهیویر کوي نو دا بیسیکلي د هغې ګراف دی دې سره سره کنډکټیویټي 1 by فیکټو سیکنډ کنډکټیویټي دا به راشي کنډکټیویټي او په بریکټ کې مو ته ولیکو 1 divided by فیکټو سیکنډ ټیک شو ښه اوس دې ته وګورئ دې ټچ کوي دې باندې ډبل کلیک کوي او دا پوینټ نه ایکس اکسس له راشي دا پوینټ سره دا د -10 نه اخیستی ځم دا د 0 نه واله ګورئ ښه زه به د ټایم سره دی کوم چې تاسو ته دی ښکاري او دی اپلای کوي چې دی لاړ د سره ټچ شو اوس زمونږ په دې ځای کې دې سره زمونږ کار زمونږ صرف دا پلاټ پکار دی دې ځای پورې شو ډېر شي زه به دې 35 پورې والم په وای اکسس باندې به شروع زه څه نه وکړم په وای اکسس خو ټیک دی خیر په وای اکسس خو دومره ویلیوز نه دي چینج کول پکار البته په ایکس اکسس باندې دی د څومره پورې تله 85 پورې نو زه به یې واخلم چې د 35 کې زه موسټلی ټول ګراف داسې 35 پورې علم نو دی سټریچ شي دا ګراف زما سره سټریچ شو اوس دې ته وګورئ ښه زه په دې کې دا سنټر لاین ډرا کوم زه دا کلیک کوم لاین بالکل سټریټ ډرا کوم دا مې ډبل کلیک کو لاین چې کوم دی بلیک دی نو زه به داسې کار وکړم چې دله به زه دا کلر چینج کوم ولې چې دا ریډ کلر به کې آلریډي موجود دی نو دی به زه بلو واخلم یا لایټ بلو چې هر څه یې واغسته کیان شو یا دا لایټ والی لایټ غټ کوي څومره کوي کلر سوري سایز اما 5 واغست او ډیش لاین به واخلی چې دا زه اپلای کوم نو دا لاین ما سره داسې شو دا کلر لږ داسې کوم چې ما ته وښکاري بلو به ټیکي ټیک شو بلو لاین شو ښه اوس ډایمنشن له راشئ د دې ځای نه دی واخلئ 0 او هلته نه دی والی 100 پورې او لاندې به دی څه واخلئ 57 دی 57 دی ما ته کم ځای ښیي بلکې دا هم 58 واخلئ
دا هم 58 واخلئ. چک به یې کم که کته پورته بیا به یې زه ټیک کم. زما په خیال ماته ټیک ښکاري. ټیک شو؟ اوس راشئ په دې کې په ده باندې ګریډ که جوړوئ سره شوشا دپاره نو ټیک دی، ګریډ پې جوړ کړئ، دا کلیک کړئ. ښه داسې له راشئ دې ګریډ له ګوره ښه په ایکس اکسس باندې ما دا دواړه کلیک کړل او په وای اکسس باندې ما دا دواړه کلیک کړل. نو چې دا زه څنګه اپلای وکړم که نه نو دې ته وګورئ دا ماته دلته ګریډ راوست. نو دا داسې لږ که یې پکې لګوئ او که پکې نه لګوئ خو که میجر ته فرض که زه لر کړمه دا غټې غټې تورې کرښې ته زه لر کړم او دا لاینز نه دا تاسو ری ارینج کولی یم چې ګوره په دې وای اکسس دا کرښې ډېرې دي که دا سیز ډېر په هجوم کې ښکاري دي وای اکسس دي کرښو ته وګورئ ښه. زه به راشمه بیا د سکیل له په وای اکسس باندې ډیفرنس څومره دی په دې وای اکسس هغه څه دی 2 ډیفرنس دی. نو دا لږ سیوا کوي څومره یې سیوا کوي فرض که 4 یې کوي. ټیک شو دې لاینز ته وګورئ لاینز لږ غونته کې کم شو. اوس که تاسو یې سیوا کوئ یو که کمی هغه به تاسو باندې ډیپینډ کوي. تاسو وایئ چې نه سر دا ویلیوز دې سیوای نو 2 یې کوي نو په دې وای اکسس به تاته ډیفرنس په 2 کې راشي. که تاسو وایئ چې نه په 1 باندې کوي نو بیا به تاسو ته ویلیوز 1 2 3 کې راشي. ټیک شو هغه بیا به تاسو ډیپینډ کوي چې به څومره اخلي خو نارملی زه خو یې په خپله کله 3 کله 4 صرف داسې حالم که دا ګراف ما داسې اټریکټیو ټایپ شو کوم. ښه نو دا زموږ سره وړو ټوټل ګراف راغی. ټیک شو نو دغه شانتې تاسو نور ګراف پلاټ کولی شئ. طریقه دا ده فایل ته ولاړ شئ سیو پراجیکټ ایز لاول به پراجیکټ سیو کوئ. پراجیکټ ته به ولیکئ چې دا ما د کنډکټیویټي ګراف جوړ کړو ځکه چې په دې کې اکثر بیا ایرر راشي. ریسرچ پیپر والا وایي چې دا ګراف ته موډیفای کا یا چینج کا چې ستا سره دا فایل پروت وي نو ته به یې په اسانه باندې وکړې. خو د ټولو امپورټنټ شیز دې ته ځای ښایي په ډیسکټاپ باندې ما د ټیسټ په نوم باندې فولډر جوړ کړی و هغې ته مې دا ورویش پای کې نور هم پراته دي. بیا به زه فایل ته لاړ شم بیا به زه لاړ شم ایکسپورټ ګراف ته. ایکسپورټ ګراف کې دا لاست یوز مه کوئ همیشه نوی ډایلاګ کولاوئ. دا درې کرښې به کلیک کوئ او دته ځای وښایي دی آلریډي په ټیسټ باندې دی. دې ما ته وایي چې په ډیسکټاپ په ټیسټ باندې او دله نوم ورکړه دیټ از کنډکټیویټي. ټیک شو دله ما کنډکټیویټي نوم ورکړو او په پی ان جي کې د ایکسپورټ کا پی ان جي بی ام پی هر څه تاسو کولی شئ او اوکې اوس لاړ شئ تاسو دې ځي دا ګراف په اوس راشي دا د کنډکټیویټي والا ګراف راغی. وګورئ ورته چې تاسو دې څومره په سایز کې غټوئ که نه نو د خپل پکسلز نه ماتوي کلیر دی. نو دا ستاسو ګراف جوړ شو. په دې طریقه باندې تاسو را نور ګراف پلاټ کړئ. نو دا منګه اپټیکل پراپرټیز سټډي کړل چې په هغې کې زموږ سره ریفلیکټیویټي ګراف راغی. دې ګراف ته وګورئ ریفلیکټیویټي ویلیو په دې ځای کې سیوا ده مطلب په دې انرژي باندې په دې زیات ریفلیکشن کوي په دې ځای باندې کم ریفلیکشن کوي. کنډکټیویټي او ریفلیکټیویټي د یو بل سره عموما الټای. ټیک شو چې په کوم ځای کې د ریفلیکټیویټي کمه ده لکه زه به داسې ووایم چې یاره دا 9 خواوشا تاسو وګورئ د 9 خوا تقریبا 9 راځي نو په دې کې د ریفلیکټیویټي کمه ده نو مطلب دی به زیات ابزارپشن کوي. ټیک شو نو هلته بیا په کار د خو دا ویلیوز ګورئ دا په اشاریو کې دی 0.3 کې دی هغه غټه ویلیو ده. نو زه خو داسې سټریټ کمپیریزن نشم کولی که دی ما 0.3 د فرض که ورسوو نو د ویلیوز به ډفرنٹ شي. نو چې دلته کې ریفلیکټیویټي کمه ده نو کنډکټیویټي به ډېره چې دلته ریفلیکټیویټي سیوا ده نو کنډکټیویټي به یې کمه. په دې طریقه باندې به تاسو را ټول ګرافس پلاټ کوئ. ټیک شو زه ټیک شوړو نیکسٹ لیکچر کې بیا موږ نور پراپرټیز کوو.